یو معتمر چې مکی له ورسی نو دیو به مسجد حرام ته وردن نشي او چې کله نظر په بیت الله شریف باندې ولګي نو لا اله الا الله والله اکبر دی وای او دا د دعاګانو قبلې دو زید دعا دی وغواړي او بیا د ابتداو کی د حجر اسود نه نو مخامخ دی ورلود لګي او الله اکبر او لا اله الا الله دی وای او لا سن دی داسې په ابتدا کې اوچت کی لکه سړی نیت چتړي او لا سن پورته کوي او کچره موکوي نو حجر اسود دی خپل کی بغیر د ضرر رسول مسلمانانو ته او چې کله ګور لاسونه حجر اسود ته مخامخ خودنو داسې اوچت کړ نو بیا دې داسې خي طرف لرو ګرځي ثم اخذ عن يمينه او بیا دې شروع کی د خي طرف نه مما يلي الباب یعنی کم طرف چې بیت الله دروازې ته نږدې ده او بس طواف دی شروع کی وقد اذ طبع او دبا استبا کړي استبا در لپرون تیر شول اکم صادر چناری نه په سر کړي نو د دې غسی وګي د لان دی وې کی دخی وګي د لان دی وې کی او په غسه به ورواچي دي ته استبا وای دا صرف دغه وخت کې دا نه چې دې نه بعد خلک استباو کی او چې طواف ختم شو نو پسای کی وم استبا نه بس ختم شو استبا وکړي استبا باندې پوښي یعنی دا خی اوګي د لان نه وسادر وردن کی پګه سبه ورواچ پګه سواره به سو کی باغه به ورواچي وقد استبا دبا استبا کړي وی قبل ذلک مخکې دینا فیطوف نو طواف دیو کی بالبیت بیت الله شریف کی 7 اشواط و چکره اور طواف کی ویو قابل قاغور نه او طواف کی منډی نشته مقصد دا نه چې صبر ډېر طوافونه دی کول مقصد دا دی چې ډېر موکه خو په طریقې وکړه پکار دا دی سره مخې لګوري لکه مسکی ګوري غیر چا پیر نه ګوري پاغي کی چا لګوري نه قسمه قسم انسانان وای فقیران بم در سره ګرځي بادشاہ بم در سره ګرځي مفتی رشید احمد سے لیکلو او غرض مومن کوم دا بیان ناغلی چې ما طواف کولو یو بادشاہ وخت یو سړی طواف کې غل کتل وی مالا ته سر نو نیو مارته الله بندا تد اغازات د پار طواف کې چې هغه ټول بادشاہانو بادشاہ نو نه بل بل کوي خدا مستاغون ته بند دی دا مستاغون ته سره نو طواف کې یو قابل قابنو ګوري او په طواف کې ګوره دی باز خلکو کتابونه لاسونو کې نیولې او دعاګانې کوي دا د سنت طریقې نه خلاف طریقه ده بلکې چې صدر لیات دی او پمانه پويږي نو هغه عربی کې وغواړه او کنه د عربی الفاظ دی یاد کړي او پمانه نه پويږي نو هغه دعا کې خود ني خون دا دعا کوي چې ته په مقصدم پوي په خپل جبه کې ځان الله او تمام امت تسکوا دعاګانې وغواړه ويجعل طوافه او دې ګرځوي طواف من وراء الحتیم رست د حتیم نه دا بیت الله میزاب رحمت پر نالی طرف ته چې کمزیر دیتا حتیم وای نو که یو سړی د حتیم پاغمنس کی زې کې ورنن او تو طواف یو کو نو طواف نه شي بلکې د حتیم نه بغیر چا پیر ګرځي ويرمل فی الاشواط الثلاثه پالوانی بکوي پدریوړم بنو ګرځښونو کې دې ترمل وای رمل دې ته وای چې دا چې نږدې قدم علی او لکه د پالوان په شانوږي خېله کې چاله زور او د دې سنت طریقه دا و چې نبی علیہ السلام عمرۃ القضاء تراغه نو چا ورته وی چې قربان مکی والوي چې دا کوم خلق مدینه ته هجرت کړي نو د مدینه تبو کمزوري کړي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل درو طوافونو کې پهلوانی وکوي دشمن ته وسکه اغلب خپل زور خې وای تکبر د الله خوخ نه دی خود کافر مخ کی چې سمرو کو نو خشه لکه صحابي میدان تروتو او د غرور او تکبر ګرځیدل کول نو رسول الله دا ګرځیدل الله نه په خو دې کې وخای دغه خبره دشمن له خپل زور خې کافر له خپل زور خې کافر له خپل عاجزی او کمزوری دا په اس طریقې نه سرګند دا بیات لری هر ډمبه طواف چې بیت الله کې او داغه نه پس صعیم وی نو پدې کې به استبام وی یعنی خی اوګان لاندې بسادری او پدې کې سبوي او پدې کې برمل وی او رمل پدې درو طوافونو کې پدې درو ګرځښونو کې وای ک غاڼه جوړ شو کنه او دې رمل نشي کوله نو دې لپاره بل مکني سعودي دريږي چې زه ولا کلاو شنو رمل لیو کی چې بیا رمل نشي کوله بیا دې په مطاف کې ودرېږي
خدا پهلوانی سنت تا نو کچره دا پاتې شو نو پاتې بشي د دې لپاره بیا څه جبیره نشته نو پهلوانی بکې ويرمل فی الاشواط الثلاثه الاول رمل او پهلوانی دیو کی پدریو چکړونو رومبنو کی ويمشي فی ما بقیا او زیدی پدې باقی سلورو کی علاها هیئتی په خپل طریقې باندې څنګه تلیشی په کلاره دیزی ذکر دې کوي نو دې دریو طوافونو کې څه شه دې ترمل وایي